روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. درنو ناظرینو دا نوی پروگرام سره ساسو په حضور کې حاضر یو. د رمضان المبارک اخرنی عشره چې ډېر قیمتي وخت دی، ډېر قیمتي ورځې شپې دي. په نن پروګرام کې به په دې باندې سره غږیږو چې دغه قیمتي وخت څنګه کولی شو چې دا مونږه د دې نه فایده واخلو، او دغه لږې ورځې شپې چې بالکل د میاشت اخرنۍ ورځې شپې دي، په کومو اعمالو سره مونږ دغه قیمتي وخت ډکولی شو او څه فایده مونږ د دې نه اخیستلی شو. په دې باندې به نننی پروګرام زمونږ انشاءالله سټوډیو کې راسره میلمه دی محترم مولانا حافظ فضل ربی صاحب. محترم مولانا صاحب، تاسو ته هرکلی و هرکله راشئ. جزاکم الله خیر، ډېره مهرباني. د رمضان اخرنۍ عشره په ټول کال کې د ټولو نه بهترین شپې دي، څه نصیحت لرئ ناظرینو ته چې د دې شپو نه څنګه فایده واخلي او دغه قیمتي وخت څنګه ډکي؟ الحمدلله، الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، محترم قاری صاحب او محترم ناظرینو، اصلا د انسان ټول ژوند دا ډیر قیمتي دی، او الله جل جلاله چې دا زندگی دی انسان ته ورکړې ده او مسلمان ته ورکړې ده، دا ډیره یوه لویه عطیه ده. د دې هر یو سیکنډ او هر یو منټ او هر یو ساعت دا د انسان دپاره د ابد الابد د سعادت او د نیکبختۍ ذریعه جوړېدلی شي که چرته انسان په صحیح طریقه باندې دا خپل وخت استعمال کی. بیا په دې زندګۍ کې او په دې ژوند کې بعضې وختونه داسې دي چې اسلام د هغې ډېر لوی قیمت بیان کړی دی. هغه خاص وختونه رسول کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته په ګوته کړي دي، موږ یې متوجه کړي یو د دې دپاره چې دا وختونه چرته زموږ نه په غفلت کې تیر نشي. مثال یې داسې دی لکه یو سوداګر، د ده سره سرمایه ده، انسان مسلمان د ده سره دا وخت سرمایه ده، دا سرمایه په کار اچولې. د دې سرمایه د ډېرېدلو دپاره بعضې سیزنونه په ده باندې راځي، تجارتي سیزنونه، وختونه. نو ماهر سوداګر او تاجر د دغه فرصتونو او د دغه سیزنونو نه استفاده کوي، په ډېر کم وخت کې ډېره لویه ګټه وکړي. خو چې یو سړی هغه د دې فرصتونو او د دې سیزنونو په قیمت باندې نه خبر، نو هغه وخت په ده باندې تیر شي خو هېڅ کوم لاسته راوړنه دی ونه لري. د دې وجه نه د رمضان ورځې شپې ټولې قیمتي دي، خو بیا په دې کې د اخري عشره، اخري لس ورځې، دا د قیمتي والي د ټولو نه اوچت معیار دی. د دې وجه نه دا احادیث مونږ همیشه دپاره اورو، او دا ښه خبره ده چې دا زمونږ په مخ کې تکرار شي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم به په دې اخیری عشره کې او په دې اخیری لسو ورځو شپو کې یجتهدو فی ما لا یجتهدو فی غیری، ما لا یجتهدو فی غیری، په دې ورځو کې به هغومره کوشش او محنت کاوه چې په نورو ورځو شپو کې به دغومره نه کوه. اوس په څه کارونو باندې مونږ دا ورځې شپې نور هم قیمتي وګرځو؟ هغه کوم وسایل دي چې د هغې په وجه باندې مونږ د دې وختونو نه اعظمي استفاده وکړی شو؟ یو خو انسان باید د خپلې نفع او د خپلې نقصان د دې سنجش او د دې په باره کې د سوچ او د فکر طرف ته متوجه. په دې ورځو شپو کې مثلا په خپله
عام زندگی کې د دنیا په کارونو کې انسان کمی راوي. هغه وسایل چې د هغې په وجه باندې وخت د انسان خرابیږي، چې هغې ته محققین سراق الوقت وای، یعنی د وخت غله، چې د سړي نه دا وخت غلا کوي، دا سرمایه د وخت چې د ده سره ده دا د سړي نه پټوي او غلا کوي، په دې باندې ډاکه غورځوي. هغه څه شیونه دي چې د هغې نه انسان په دې کې ځان وساتي. د ټولو نه لوی غل د انسان د وخت هغه موبایل او انټرنیټ دی، چې د سات تیری په کارونو باندې د سړي نه وخت غلا کوي، یا په داسې غیر ضروري شیونو باندې، په داسې غیر ضروري سرګرمیانو باندې چې هغه نه د دنیا ګټه انسان ته لري او نه د آخرت ګټه انسان ته راوړلی شي، په هغې باندې دا وخت زیات او دا وخت په دې کې ضایع کیږي هم ډیر، په بې ځای ټلیفونونو باندې، په بې ځای فیسبوک استعمال باندې، په بې ځای واټساپ رسایلو لیږلو باندې یو بل ملګرو ته، په دې باندې ډیر زیات وخت د انسان ضایع کیږي. نو په کار دا ده چې انسان خاصتاً په دې ورځو شپو کې د دې استعمال ته ډیر زیات متوجه واوسیږي. هسې ستاسو د خبرې څخه دا خبره به کیدای شي مخکې شوې وي، په دې رمضان کې به محدثینو وایي د حدیثو درسونه پرېښودل. امام مالک رحمه الله بارک غالباً راضي چې هغه به د حدیثو درس پرېښودو مسجد نبوي کې، به هغه ټول کال بالکل درسونه کول، لیکن رمضان کې بعد زموږ دا حال ده چې کم سے کم په آخرنۍ عشره کې خو په کار ده چې د دې شیانو ځان وساتو، دا فیسبوکونه او دا موبایل ده چې کومه فتنه ده. دا لا څه کې، یعنی بعضې داسې خلک وي چې هغې اعتکاف ته کینی، خو په اعتکاف کې به د فیسبوک او د انټرنیټ په وجه باندې خپل وخت ضایع کړي. بالکل سره د دې نه چې دا داسې یو وخت ده چې د دې لږ وخت په استعمال باندې الله تعالی ته انسان ډیر زیات نږدې کیدلی شي. بالکل اسې بله ورځ یو شیخ محاضره م اورېدله، هغه دا دغه وکړې ویل چې کله زموږ دا حال چې کله قرآن ته کینو او د قرآن تلاوت شروع کړو، نو بیا ګړۍ ته ګورو چې څومره ټایم تلاوت مو کړو، څنګه ختمېږي، لس منټه تلاوت مو کړو، دا خو ډېر زیات دی، شل منټه مو کړو ډېر زیات دی، خو چې کله موږ موبایل ته کینو، نو بیا موږ ټایم ته نه ګورو چې یاره ګنټه مې ولګوله او که دوه ګنټې مې ولګولې، خو چې د موبایل نه سر پورته کوو نو درې څلور ګنټې پکې تېرې شوې. همدغسې ده، نن زموږ ځوانان یعنی د خپل ورځې او د خپلې شپې ډېر وخت په دغه شیونو کې ضایع کوي او د لاسه ورکوي. بالکل چې اوده کېږي نو کم سے کم ګنټه نیمه ګنټه مخکې چې راپاڅېږي اول نظر په موبایل ورځي. بالکل همداسې د مانځه نه فارغه شي اول نمبر د موبایل کتل دي. بالکل د دې د استعمال په باره کې لږ کمی راوستل خاصتاً په رمضان کې او په دې لسو شپو ورځو کې، دا د انسان په زندګۍ باندې ډېر مثبت اثرات کولی شي. د دې نه علاوه په دې ورځو شپو کې د سوداګانو او د کور د ضروریاتو د پوره کولو او د اختر د سامان د برابرولو اکثره شیطان په انسان باندې دا کوشش کوي چې په یو څه نه یو طریقه باندې انسان د عبادت نه را لري باسي او په نورو کارونو کې مشغوله کی. نو انسان د دې خپل ورځني جدول تنظیم او ترتیب ته متوجه شي، اولویتونه هغه کارونه چې هغه اهم دي هغه اول کی مخکې کی او پسې مهم کارونه او پسې غیر مهم واچوي. د دې وجه نه د ده دا جدول او د ده دا د وخت ټایم ټیبل او تقسیم اوقات به ډېر په منظم شکل باندې د ده د ګټې طرف ته دی بوځي، خو که چېرته دی په عشوایي شکل باندې په پراګنده شکل باندې په ګډ وړه طریقه باندې اعمال کوي کارونه کوي غیر اهم کار نه اهم جوړ کړو، اکثره وخت به په غیر اهم کار باندې دی مصروف شي، هغه اهم کار او مهم کار د ده نه پاتې شي. په دې ورځو شپو کې د قرآن کریم تلاوت ته ډېره لویه توجه پکار ده، په دې ورځو شپو کې صدقاتو ته ډېره لویه توجه پکار ده، په دې ورځو شپو کې د الله د دین د زده کړې او د علم طرف ته توجه ډېره زیاته پکار ده، په دې ورځو شپو کې د الله تعالی ذکر چې یو بهترین عبادت دی او آسان عبادت دی،
ډیر کم کم الفاظ دي چې د هغې په وجه باندې الله تعالی ډیر لوی اجرونه انسان ته ورکوي، او د هغه الفاظو په وجه باندې الله تعالی د انسان دپاره جنت آبادوي. پکار دا ده چې موږ هغې ته متوجه اوسو، پکار دا ده چې موږ دا خپله روژه چې په دې ورځو کې نیسو دا یو بهترین عبادت دی. د دې هغه عظمت په هر وخت کې زمونږ په زړونو کې پروت وي، زمونږ په ذهنونو کې پروت وي، د دې نه موږ چرته غافله نه شو. دا یو عادي عبادت موږ ونه ګڼو، یعنی د دې عبادت په وجه باندې موږ کولی شو چې د الله تعالی د رضا هغه اسباب حاصل کړو او جنت ته په دې باندې داخل شو. هم د دې روژهدارو دپاره الله تعالی په جنت کې خاص دروازه لګولې ده، هم د دې روژهدارو دپاره الله جل جلاله په قیامت کې د حشر په میدان کې د شفاعت او د سفارش هغه لویه تمغه چې دا روژه به د انسان دپاره کوي د بهترین عبادت دا همیشه دپاره موږ په ذهن کې حاضر وساتو چې یاره زه په ډېر یو لوی عبادت کې بوخت یم. بالکل، بس لنډه ده چې دغه وخت داسې یو عبادت نه ده پرېښودل پکار چې هغه دا کولی شو په هغه کې داسې څه وکړي، او هر یو عبادت ته توجه پکار ده. یعنی په هر یو عبادت باندې الله جل جلاله په دې وخت کې اجرونه زیاتوي، څو چنده اجرونه. یعنی هغه حدیث پاک کې راځي چې د بني آدم دا عملونه الله جل جلاله یو په لس باندې ورکوي، یو په وسوه باندې ورکوي. کمثل حبة انبتت سبع سنابل فی کل سنبلة مئة حبة والله یضاعف لمن یشاء. یعنی یوه حسنه الله په وسوه باندې وسوه چنده ورکوي، او بیا د دې په څو چندونو باندې زیات اجرونه الله تعالی ورکوي. خو د روژې د اجر سره ګوره هیڅ شی نشي برابرېدی، ځکه چې حدیث پاک کې راځي الله فرمایي فانه لی وانا اجزی به، دا د دغه حساب نه او د دغه اندازې د ثوابونو نه ډیر اوچت ثواب دی چې الله تعالی مسلمان ته په دې روژه باندې. بالکل، جزاک الله خیر، الله تعالی د اجر درکړي ډیره ښه خبره مو کړی. ناظرینو وړه شانته وقفه اخلو، بیرته راځو ستاسو حضور ته. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک، مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، مونږ خبرې په دې باندې روانې وي چې دغه قیمتي وخت په کوم اعمال باندې پکار چې دا مونږ ډکو، او کوم اعمال چې هغه په دې ورځو کې خاص کر په هغه باندې مونږ توجه ورکو. نو په دې ورځو شپو کې لکه څنګه چې تاسو واورېدل، هر یو عمل یو عمل هم دا کم نه دی ګڼل پکار، ځکه چې د قیامت په ورځ باندې به یو انسان د هغه سره به یو نیکي کمه شي. او دا یو نیکي څه شی ده؟ یو نیکي چې ته په لار باندې روان یې او به یو چا باندې سلام وکړي، یا په یو لار کې یو موزر شی پروت د هغه ته لرې کړي، دا یو نیکي بلکې دا خو ډېرې نیکۍ نه دي. د دې نه معمولي شی هم دې ته به د قیامت په ورځ باندې سړی محتاج وي، او په دې یو نیکۍ پسې به دا خپل پلار پسې ورشي، مور پسې به ورشي، ښځه پسې به ورشي، خپل ټول خپلوانو پسې به ورشي، خو دا یو نیکۍ به دته نه پیدا کیږي. د دې وجه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق. نیکی دا کومه مه ګڼه، اگر که د یو مسلمان او خپل یو مسلمان ورور سره ته په کلاو تندې باندې میلاو شي، دا هم غټه صدقه ده. د لار نه یو مضر شی لرې کول دا هم صدقه ده، یو چاته سلام کول دا هم صدقه ده، ذکر اذکار کول دا هم صدقه ده. په دې ورځو شپو کې خاص کر په دې اعمالو باندې ډېره زیاته توجه پکار ده، لکه څنګه چې تاسو د محترم شیخ صاحب نه واورېدل، ذکر اذکار دا خو هر یو کس کولی شي په هر وخت کې کولی شي، چې په لار باندې تروان هم ذکر اذکار کولی شي، که کار کې هغه وخت کې هم ذکر اذکار کولی شي، که زنانه خاص کر پخلی کې په هغه وخت کې هم ذکر اذکار کولی شي. په هر وخت کې باید چې دا زموږ ژبه دا د الله تعالی په ذکر باندې لمدی، او په دې وخت کې معمولی ذکر معمولی عمل دا په څو چنده باندې الله سبحانه وتعالی ورکوي. نو شیخ صاحب، نور بعضې کوم اعمال دي چې هغه سړی باید په دې ورځو شپو کې وکړي؟ اصلا قاری صاحب، تاسې په دې خپلو خبرو کې دې طرف ته اشاره وکړه، د دې ورځو او شپو اعمال په دې کې خصوصي او ډېر یو اهم مقام هغه د صدقې دی.
خیرات کول، صدقه کول، انفاق کول، په غریبانانو باندې خرچه کول، د دې په سر کې په خپل مور او پلار باندې خرچه راځي. د خپل مور او پلار سره احسان کول، د هغوی ضرورتونه د هغوی د ویلو نه مخکې مخکې پوره کول، د خپلو ورونو سره مدد کول، په هغوی باندې خرچه کول، د خپلو خویندو سره، د خپلې کورنۍ سره. هغه څه چې ته د خپلې بیبي په خوله کې کومه نوڼۍ ږدې، یعنی کومه نفقت هغې دپاره پیدا کړې او هغې ته ته پیش کړې، دا ستا دپاره صدقه ده او خیرات دی. نو مسلمان دا سوچ او دا فکر د دې استحضار وکړي چې یاره زه چې دا په کور کې کومه خرچه کومه، نو دا زما دپاره ډېر لوی خیرات دی، لویه صدقه ده. په دې کې اخلاص وکړي، د خپل وس مطابق خپل اهل و عیال ته نفقه برابره کړي. د دې سره سره په دې میاشت کې د زکات ورکول د دې ډېر لوی اجر دی. زکات فریضه ده د اسلام، د اسلام په ارکانو کې اهم رکن دی، او په مالی عبادتونو کې لکه څنګه چې د بدني عبادتونو سردار مونځ دی، د مالی عبادتونو سردار زکات دی. او مال انسان ته د ټولو نه یو اهم شی دی په زندګۍ کې، یو محبوب شی دی. هر یو انسان د مال سره مینه لري، خوښه دی. دغه محبوب مال ته د الله په لاره کې خرچ کړي، د یو مسکین مدد کړي، د یو یتیم مدد کړي، د یوې کونډې مدد کړي، د یو غریب مزدورکار مدد کړي. هغه مسلمان چې هغه د خپل اولاد دپاره د نفقې په ګټلو باندې بوخت دی، لیکن د غریبۍ او د مسکنت او د فقر په جال کې راګیر دی، د هغه سره ته مدد وکړي. د زکات نه علاوه رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، ان فی المال لحقا سوى الزکاه، د مسلمان په مال کې خامخا بل حق مشته ده په غیر د زکات. بالکل، دا خبره تاسو ډیره اهمه خبره وکړه چې د زکات نه علاوه خاص کر خپل خپلوانو سره، ځکه ډیرو کورنۍ زموږ داسې دي لکه خپل د معاشره کې موږ ګورو چې په یو کورنۍ کې به یو کس ډیر زیات مالداری، په مقه کورنۍ کې د هغې نږدې رشته دار به هغه به ډیر زیات انتهایي غریبي، خو دې مالدار ډیر کم کس خلک داسې دي چې هغه بیا دغه خپلو غریبانانو ورونو خیال ساتي، دغه رشته دارو خیال ساتي. اکثره لا په دې مسایلو کې تپوسونه کوي، ټلیفون وکړي چې یاره په ورور باندې چې زما نه بیل دی، نو هغه له زه زکات ورکولی شم که نه شم، یا زه ول صدقه الفطر ورکولی شم که نه شم، یا زه خپلې خور له زکات ورکولی شم که نه شم. دې ته سړی سوچ وکړي چې دا مال دا الله تعالی تعالی درکړی، او دا د الله تعالی یو امتحان دی په تا باندې، څنګه چې غریب په غریبۍ کې د امتحان سره مخامخ دی، د ابتلا او د اختبار سره مخامخ دی، دقسې دا مالداره مسلمان په دې خپله مالدارۍ کې د امتحان سره مخامخ دی. د دې وجه نه پکار دا ده چې هر موقع چې مسلمان ته په لاس ورځي، پکار دا ده چې د خپل وس مطابق هغه په هغې کې یو څه خرچه وکړي، او خپل دا مال د الله تعالی په لاره کې ولګوي. د دې صدقې په وجه باندې دومره خیرونه انسان ته رسي، د انسان مال د دې په وجه باندې زیاتیږي، د انسان د بدن حفاظت الله د دې په وجه باندې کوي، د مسکینانو په زړونو کې د انسان محبت پیدا کیږي، او د مسکین او د فقیر او د غریب د زړه نه چې یوه دعا وځي ستا دپاره، الله تعالی د دغه مسلمان دعاګانې قبلی، د یو مظلوم مسلمان دعا الله قبلی. نو که ستا په باره کې د یو مسکین او د فقیر دعا د زړه نه راوځي، د یوې دعا په وجه باندې کېدای شي چې الله تعالی ستا دنیا او آخرت ښایسته کړي. بالکل، په دې کې دام راځي چې یو سړی بلپرز وس نه لري، غریب خپل وس نشته چې د یو غریب سره مدد وکړي، پکار ده چې نور کم داسې مالداره خلک یو د هغه په کورنۍ کې یا د هغوی په کلي کې علاقه کې، هغوی پسې ورشو، هغوی ته دا دغه ورکړي چې دعوت ورکړي چېرې د غریب سره مدد وکړه. بالکل، سورة ماعون کې الله تعالی فرمایي، فرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، يعني دا د یتیم د پاره کوشش نه کول په دې باندې الله تعالی سره رانیسي، چې د انسان د پاره یو موقع برابر شي چې د ده لاسه یا د ده په واسطه باندې یو چاته خیر، یو سړی به فقیري غریب بی خپله به تنګ دسته وس د دې به نه رسیږي چې د فقیرانو سره مدد وکړي، لیکن دی به
د یو بل مالدار مسلمان او د دې فقیر په منځ کې واسطه وګرځي او په صداقت او په خلوص او ایمانداري باندې به د دې په منځ کې د دې مشکلاتو د حل او د دې غریب د رسیدګۍ لپاره وسایل برابر کړي. د دې په وجه باندې به الله دله دومره خیرونه ورکړي او ثوابونو د ثوابونو یوه موقع به د الله تعالی په دې باندې برابره کړي. بله یوه اهمه خبره د دې صدقې فواید او ګټې، یو خو د قیامت په ورځ باندې به انسان د خپلې صدقې په سوري کې ناستي او دا ډېر اهم مقام دی. بل په دې دنیا کې په حدیث پاک کې راځي چې د صدقې په وجه باندې د الله غضب ښکته کیږي، تطفئ غضب الرب، د الله تعالی غضب ختموي د انسان په مقابل کې، او د انسان نه تدفع میتة السوء، ناکاره مرګ د انسان نه دفع کوي. کله چې انسان صدقه کوي نو په ناکاره مرګ باندې دی نه مري، ټول انسانان مري، او دا مرګ په هر یو انسان باندې الله تعالی لیکلی دی. لیکن صدقه کوونکی مسلمان، خیرات کوونکی مسلمان، د دنا ناکاره مرگ او د ذلت مرگ او بد مرگ د دې صدقې په وجه باندې الله تعالی دفع کوي او لرې کوي. ډېرې لوی فائدې الله تعالی په دې دین بالکل، بلکې د خپل مال حفاظت کوي. دا په دې باندې چې صدقه کوي، د خپل مال حفاظت د دې په وجه باندې مال د مسلمان زیاتېږي. بالکل، ويربي الصدقات، د صدقاتو مال الله تعالی زیاتوي. او مشهور حدیث دی چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې دا صدقه د دې نه مخکې چې د مسکین په لاس کې ولویږي، دا د الله په لاس کې ولویږي. او الله تعالی دا صدقه داسې ساتي، د دې داسې پالنه کوي لکه ستاسې یو کس چې د خپلې ګډې یا د خپل څاروي وړوکی بچی د هغې حفاظت کوي او ساتنه کوي د دې دپاره چې غټ شي. نو الله ستا دا صدقه د دې پالنه کوي، د دې تربیت کوي، د دې ساتنه کوي، دا زیاتی تر دې پورې چې دا ښه ډیر شي او د دې ثوابونه او اجرونه په هغه وخت کې به تا ته د دې اهمیت معلوم شي چې د الله په حضور کې انسان بیش. بالکل، جزاک الله خیر. محترم و ناظرینو، د پروګرام وخت په دې سره پای ته رسیږي. روان پروګرام پورې تاسو ټول په الله تعالی باندې سپارو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.